شیعگان نران دی چی اغوی جلوس رو استروڑ تا دنیا تا اداو خودلا چی دا زمان دین دے و دا بمنگر زیکی کو ماتم او ماتمی جلوس دا شیعگان و دین دے نر شتی پا ماتم خانه کی بند نر بده اگنم ستا با دارمی چیف مو منم ستا با دیدارو مشران مو منم ستا با رینجر مو منم ستا با پولیس مو منم ستا با دنداو منم ستا با ریت ز تسلیم کم نر شا پا شیعگانو باندی جلوس دا محرم پو جماعت که او پا مطم خانه که بند وکوای روڈ تا بنر آوزه اگه در تدا خودلی دا چی دا زمان دین ده ز دا اس پچه گرزوم دا زما دین ده ز چی دا سلچنا ورتویم دا زما دین ده دا زنجیر چی زوا هم دا زما دین ده یا علی مدد چی زوایم دا زما دین ده دا ځان چی زخمی کوم دا زما دین ده دا ماشومان چی سلچنا ته مخ ته ودروم دا زما دین ده دا اس پنه چی گیر چا پیر ته وګم دا زما دین ده دا جنډه می چی ودرول دا زما دین ده یا عباس زما دین ده یا حسین زما دین ده یا علی زما دین ده یا ساکینه زما دین ده ته نر شدا ور باندې دن نو کا نر بده وګن مرټ بده و منم ته صرف بے پختنه بے مشرق قوم ته تکړی سونی پختون دا بے غیرت او بے مشرا او بے لیڈر قوم ده د لیڈر ته زهرا ور یادې گم چې کلا دا ټیم د الیکشن